وی منز بیگانگا ہرگز نہ نالم کہ بامن ہر چی کردہ آشنا کر منز بیگانگا ہرگز نہ نالم کہ بامن ہر چی کردہ آشنا کر وی زد بل چا دلا سا نجارم ما سره چې سکی خپل یار را سره کوي عزیزانو په دې ملک څه چې کوي تاسو یې کوي د دې پیتیانو جرأت سوچ په موږ حکومت کړي دا تاسو کوي دا خریټه چې پرون لړې شوی دا تاسو وزیر اعظم کړي دا بل خو سره چې ناشته دا تاسو صدر کړي دا دلته چې ناشتي دا تاسو کړی دي تاسو خیال راغی نو اصلي د وجلو تاسو سبب وګورئ په دې صوبه سرحد کې کله دې قومي د الیکشن اعلان بیا وشو تاسو وګورئ دا قوم د بارامي ډمرور دی بارامه یو دمو مون سره په موتی مالت کې کده چا خادي به وو کنه وده بغډې دو کده چا به زوی شو کنه وده بډول کې هغه ګور داغه بے غیرت قوم دی هغه د سور بچی دی هغه د سور بچی شنه چای په اوس کا او تور چای په اوس کا خان با پا بنگلہ کی پروتی او پا الیکشن کے بدے ورطا پکسو کی گڑی گی کنے گڑی خان نواب ارباب سرمایدار پا کور کی پروتی دے ورطا گڑی داغا خزا پا کور کے ریگمال زانتا مگلی او زمون خز لس منونا پا پولنگ سٹیشن کی دوی دا پارنی سی کنی داری او سڑی پا خزا دغا وقت کے لس سڑی خطری داغا دلق ہو تو دے سوار بچو تا تو جلسے خدا اس کا بیوی تھا اس خبر رالا صاحبہ دا عربو پورے چالا نیغ ادرولی کب زورن کړیو ارڅي چکړیو کار څو چې د عربو ندل ته غزال راتله کار چاچال راغلی غزاله اغینن په کابل کې چال جوړ کړي جوړ دې کنه دې اوس خروسوه ته د کابل نه کړه اوس چا سره غزا کې نن د کابل مشران د کابل په تخت نه جوړي هغه ورځ مولانا فضل الرحمن ما په سراغه راځه چې کابل ته ځو مالما بمړ راوړې بیان مړ به مې راوړې ولی مالدا سي به را باندې وکنځي کنه چې عمر لا یاد لري لکه مې د مجددي په کور کې کنځلي چې زما په خدای قسم ده که پتاسو کې هیڅ اختلاف تاسو روسته د کابل نوزي په دې کې اختلاف نشته اختلاف په دې کې دی چې د کابل ته لال خان بچو کینی همغه جګړه دا اوس کنه ده کعبه تلار او په کعبه کې قرانونه وخوړ هغه کعبه دوی تبا کا هغه مونږ الله تر اوسه پور همغه الدل ته کنه پاکستان کې ته اسلامی حکومت غواړي بیا د سرمایدار نه غواړي د چا خزا چې شاملاتی اپ پاکستان کې اسلام راوستي پاکستان کې به زه اسلام راولم چې زما خزا سپینا بورکا په سره زما په کور کې ټلویزیون نشتا زما په کور کې ریډیو نشتا زما په کور کې ټلیفون نشتا چې زما د خزي आवाज پر دې سره وانه د چا خزي چې نن په آرمي سټیډیم کې شاپینګونه کوي دې زم طلاق ولا به سبا تاسو بیا ووټ ورکوي او دا په ملک اسلامي نظام راولي
دا په ملک اسلام راوړي د چا خزي چې په صدر روډ باندې لیډا په موټر کې ناشتي او خزه دکاندارانو سره انګتي اچي دا ستا د ملک حکمرانان دي دا خلق بستا په ملک اسلامی نظام راوړي خدا مونږ هغه یو سره او تاسو کولو ڈاکٹر صاحب بھی کہنا چاہیے पुलिस वाला चुप करते गए रक्षी स्तर गुने बद लगी दद बीड़ी घर का सचदा जलसा करे ताश कई ताश कई नो वागाने प्रदी पटिता वर रवाने शु नो दे ताश दासी कई او یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې نو یو خان نوکر لګلې دی کلی ته سکار پسې ا نوکر واپس را منډي خان ورته لا کار دیو کوي نه ولی ول دا کلی خدا سے ظالمان خلقو چې په خدای غواګانی سرولې ول ماوي چې خدای خبر چې په ما بچ کوي راشه تخته نو مونږ وایو چې یا خدای امریکا تبا کې یا خدای امریکایان مونږ منبران کوو کوو یا کني کو امریکایانو له ووټ ورکو امریکایانو له حکومت ورکو کوو یا کني کو موږ خدای پاک چې موږ په استما توای په ایمان چې زه د سړی په ځای خر راواله مودور ورته نکاح کوم نو ګناه د خر د قزما ده موږ چې خپل نکاح خر سره په خپل وته نو د خر کار څه ده لته وای نو بیا جاړی ولی جاړی ولی مونته اسجرا ناراض ز خپل زړه کې خمت مینه والله چې زما عمر زما دا افتاب شرپاو ژوند دی او دا بلور سے دین ژوند دي ما پسراله چې ستا مقابله کې سړی نه ودرو تب انا فوز ممبر کېږي د قومي اسمبلی مال کبه ادریدم نو د سړي زوی بنئ زه د دې قوم ممبري نه کوم وی چې ولې مال ما خوب لیدلی چې ښځې لاندې به کېنم تاسو ټول هلکانو کې به وی که نه پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر وی به کې نه به دا کنجرانو بوي کنه بوي ها مال ما خوب لیدلې ده چې سری شونډې نری غاړې لاندې بکینم ما سلیح کاله خزو پس ډرامي کړې دي اوس به زه د خزو لاندې ناشته والله کې ودرېږم ټیک شو بیا را پسې 90 کې رااله چې ستا مقابله کې مونږ سړی نه ودرو ملک به ودرېدم د سړي زوی بنئ مولانا فضل الرحمن وی سیټ خرابه مل خدای دې په تندر دا سیټونه ولګي په تندر نو درګم ولې مال ما خوب لیدلې چې د ابتابات اجرا لاندې بناسته همغه او کنو زبزورم و سپورې په منبر او وزارتونو کې والله دې زماغه امت وړاند دې قوم د منبر او د وزارت نه ساتي الله دې داسې څوک نه شرمای لکه دا تیر شوی وزیران چې او شرمې اوس بیا مور راغلی د په مړو ګرځي چې چرته مړ خو نه دی شوی چې دوا ورته مونږ څه کوو چې چا مړو لزو مال چې څوک وي دا پلانې مړ خامخا ورشه مال مړ شو نو خلاص خخوي مړه ژوند نه کې ملنا ملزه خویم چې ممه لمبا وای خلقا او ممه خخوي خلقا ممه لمبا وای خلقا او ممه خخوي خلقا ما پډیران سپوتو غرزوي خلقا ممه لمبا وای خلقا ازمکبم چې زورشم ازمکه به مو وی چې دا سپلی تراغله زه په ډوران د غرزولو قابل چې سپینی وخوري او بزرګ وی
وی بطواف کعبہ رفتم ز حرم ندا برآمد چی بیرون خانہ کردی کہ درون خانہ آئی بزمین چو سجدہ کردم ز زمین دا برآمد کہ مرا خراب کردی تو بسجدہ ریائی زدی پلی تکڑم چی دا دریاکارے سجدے پا ما لگئے ازمکا بمرا پوری خپائی چی مونگ غندی پلیت لاندے ورش مرشی زورک شا مرش مال ما پا عمر کی دخپل مڑی جواب چالا کرے دے چالا کرائشی مرش پروسا کال زما تر مڑو دا زما مرگری ناستی پا دے سٹیج دا پاس دیولا قرآن ورکا تاسو تی خبری پتہ نہیں یو تنید دا دو درې میاشتې مخکې زما سکه د ترو دا یو لور پاتې وه هغه مړه ده کور ته لاړم زنانه مې ځان سره کوي لاړو خخم که ماښام ترې رالمه عربو کې چې مړی وشي خلاص دلته به راشي چوټی صاحب فلاني کلي ته چوټی فلاني ته چوټی مولیان پې تقریر وکړي چې څومره ډېر خلک په جنازه راجمع شي ثواب یې ډېر دی او چې دله ښه پتنوس جومات له یو سیم ثواب یې ډېر عذابونه دی ډاکټر صاحب د پولیس بدمو آیا دا پولیس خدای په دې قوم عذاب نازل کړي دا مجسټریټان الله په دې قوم عذاب نازل کړي دا قوم د دې قابل دی چې جیب لټول خود څه کوي چې دې کونه کې ګوتم ورته دا قوم د دې قابل دی دا ډېر پلیت قوم دی خو وګورئ اخیری خبر واوري اخیری مجسټریټان تاسو وای مجسټریټان انګريزانو انګريز مجسټریټ دلته د انګريز په حکومت کې یو سړی باندې 2 کاله قید سزا وخېجوله چې تما 2 کاله قید ا سړی ورته په عدالت کې وې چې ستا خزه داسې انه پروتان پر اپاسې دو په سړی ورټوب ک چې کنسل دی او کوم مجسټریټ تا دا مجسټریټ ورته انګریزي کې وای چې وای څه چل دی ولجی کنسل یو کړ ول څه کنسل یو کړ ولوی چې ستا خزه داسې کوم تا ته وای ا مجسټریټ په خنداش ورته وای چې impossible she is London impossible دا ناممکنه ده د چې کومه کنځلو ته چې ستا خزه داسې کوم دی زما خزه داسې کولی نشي impossible دا ناممکنه ده she is London زما خزه لندن کې ده دی نشي ورسېدی پرېږدي یا قید مې ورته معاف کړو مجسټریټ دی ته وایي په دې قوم کې نه د انګریز اخلاق شته نه پکې د پیغمبر اخلاق شته خدای خبر دا سب بلاد دی خو وګوره تیر ورځ کې د امریکا د خدای داسې تباہ کی چې چرې تباہ نه او یو اصول دی پکې د امریکای وزیر اعظم په موټر کې روانه او سیګار په لاس کې او د سیګار ایره داسې پر سړک بار غورځولا پر رادار باندې اطلاع وشو چې د سیګار ایره په سړک غورځولا گرفتاری کړ وزیر اعظم یې ونیو پرچای په ورکړه او چالان وکړ تاریخ ورکو چې پلانی تاریخ به عدالت کې پیش کیږي تا بے زائد سیګار ایره ولې غورځولې دلته زمون ګورمړو خر په لار رواني د ګنډېرو ګوتای په لاس کې بس چا بګیره د چا به سنت اغستی په نالت قوم خدایم غرب چا به سبا کېلا اغستی پوسټ کې به په سړک ورځي دی به ورځي بل چې پراشي چې په خپل کې د خپل خپل تلان دا څه قوم دی دا څه ملک دی به وګوره ترون میں یوزے کے ہوئے مہذب قوم ناستو کرنیلان میجران ڈاکٹران انجینئران دا ناستو ټول
جی دا عمل کی ټیکنالوژي داسې او ټیکنالوژي دا ضیاءالحق صاحب هم دا ټیکنالوژي ټکی ډېر زوتولو ټیکنالوژي ما ورته وویل چې ټیکنالوژي وی مال شرم وکړي هندوستان تا سره آزاد دی د میخ نواله تر اول جاز پورې خپل جوړی که نه جوړی د میخ نواله تر اول جاز او بحری جاز پورې کپڑے خپل موټر خپل سیکل خپل رشکه خپل لاره خپل جاز خپل دوی خپل خود کفیل ملک چین تا نرستو آزاد دی نن یو سرک تر کراچۍ هایوے جوړیږي نا دومره چینیان هم ورته راوستي سرک پې جوړول دومره دا چیف انجینیر دی دا ایگزیکټیو انجینیر دی دا اے سی دی دا ایکسیم دی دا ایس ڈی او دی دا پلانې دی دا ایریګیشن دی دا ټیریګیشن دی دا پلانې دی یو سرک جوړولو اهلیت د پاکستان په میکمو کې نشته دی یو سرک په 45 کال کې تا سرک جوړول زده نه کړه تا له شرم نه ګرځي تا د انجینیرنګ یونیورسټۍ له شرم نه ورځي ستا د ساینس پروفیسرانو له شرم نه ورځي چې تا تر اوسه پورې یو میخ جوړ نه چین تا نه وروسته آزاد دی نن تا له هایوې سرک یې جوړوي ته 45 کالو سو چې آزاد دی د اورمړو خر خپله سنبی ګرځی زمونږ انجینیران تر 2 بجو دفتر کې بسکټې خوري 4 بجې امبر سړی میخې ساتلي دي پراني دي صدر روټه سرولو لبوزي ورک شي خو ورک که جلسې دي هسې نخرو له راغلي په ایمان که نه جلسې شته او نه څه شته نه در سره عربو غم ته جاړي تا سره د اسلام غم نشته د اسلام ته سینماګانې په دې سینماګانو کې به سپي ګرځي که زمونږ نوجوان طبقه غیرت وکړي او د سړي زامن شي چې نظم سینماله په دې سینماګانو کې به سپي غول کوي که نه به کوي دا بیلیټ چې دی بیلیټ نن سبا هر یو د سور بچی چې راپاسي د بیلیټ دکان وباسي ټیک ده دې بیلیټونو باندې به دا د بیلیټ ډنډې به د بیلیټ مالکان په ځان ومنډي خو که د قوم بچي اتفاق وکړي چې نه ورځي ویډیو گیم سرک ته به خلک راوغورځوي که د قوم بچي ووایي چې موږ نه ورځو میوزک سنټر راشي ټول د سوټمارې زامن چې میندې د ورځې سوټې تپي پردی جامې وینځي دا هغه د پلشتې اولاد دا د سور بچي دا د سړي زامن نه دا د سوټمارې زامن مازیګر زه ګورم په بالا ماڼۍ کې یو وی سی آر په اوږه کړی او یو ټلویزیون په اوږه کړی چې ما ته وګوري داسې غوندې چلیږي او منډه وایي او تېرېږي ټوله شپه مورې پردی سو وایي د مورې توره شړی لنګ او د لور کاسیر یې څومره درنګ دی دا د سوټمارې زامن ټوله شپه دا ګوري که دا د سوټمارې زامن قصد وکړي چې زمونږ مور څه کوي او دا مونږ څه کوو دا میوزک سنټرې به ټولې تباه شي که نه به شي آخر څه د سړي زامن خو تاسو هم شئ که حکومت خدا سے خدای راستی کا راولی چې درته اسلام راولی او دین راولی او مذهب اخو سوچ هم مکوئ بس یو ټکی اخیری واورئ یو عاشق ته چا وویل چې بېقراره یې ډېر یو چې ډېر بېقراره یې ورته ویې زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه زړګي له ډاډ ټول وایي تاسو ټول وایي خوله خوځوه خوار شي زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه نو دا خپل ځان په خپله ټیک کوي نه خدای راستی که حکومت ټیک کوي نه خدای راستی که مونږ ټیک کوو مونږ ځان له درته داسې په تاق کې ناست یو چې کله به درکې غټ سنډا غځېږي مونږ هم درته په سړو کې
تاسو وایي چې تا پلار مرشي او مال راشي او ستا څومره کفن لګي زه څه وایم 40 غزه عثمان تاسو کا چې کور دې د میردین جمعات شه 40 غزه په اسلام کې کم ځای دی 40 غزه چرته دی ما نه تاسو کا زما د خپل جامع زما کفن دی کړ زما خپل صدر زما کفن دی زه خدای ابوبکر نبی سره نه داغه جامع داغه کفنو کنو داغه صدر داغه کفنو کنو ٹھیک شو دا 40 خپل جامع خپل کفن زم ما خپل کور کې